نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمایي من کان فی قلبه مثقال ذره من کبر، د چا په زړه کې چې د ذره برابر تکبر لا يدخل الجنه، رسول الله مبارک فرمایي چې دا سړی به جنت کې نه داخليږي چې د ذره برابر د په زړه کې لوی پته، د ذره برابر دا بل انسان ته ځان نه لاندې ګوري، دا سړی جنت کې نشي داخليدلی. دا د دوه جهان سردار فرمایي. بل ذکر نبی علیہ الصلوۃ والسلام حدیث قدسی دا الله فرمایي الکبریاء ردائی، تکبر دا زما صادر دے، والعظمت ازاری، او عظمت دا زما ازار دے. کم سڑے چھ دیتا گدوڑی، کم سڑے چھ دا پا زین کراولی تکبر کئی او زما عظمت تلاسا چی نفستہو فی النار. اللہ فرمائی چھ دا بزا پا جہنم اور کیا چھ تاسو گوری پا دی معاشرہ کی زما استا معاشرہ چھ بگار دا یو گنا پا کر تکبر، ہر سڑے با یو غرور سر روانی،